बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइसोटोप्स आइसोटोप्स मोंग په دې چپټر کې لږ په ډیټیل ځکه ایکسپلین کوو چې را روان دي ریډیو اکټیویټي او ایټسټرا دا غوږ سره تعلق دی نو ایکسپلین کوم آیسوټوپس ریډیو اکټیویټي ایټسټرا نو په ډیټیل آیسوټوپس پیژنې دا پراپرټیز پیژنې هم کې دې ځو سره آیسوبار او آیسوټون او دغه کې دې لږ ایکسپلین کوم او زموږ مین ټاپک بسای آیسوټوپس خجی آیسوټوپس لاول ته آیسوټوپس ولي وای دا د گریک لیټر دی آیسوټوپس او د په اصل کې مطلب دی سیم پلیس ان پیریوډک ټیبل دو په پیریوډک ټیبل کې په یو ځای باندې دي لکه مثال ته هایدروجن درې ایسوټوپس دي پروټیم ډیوټریم ټریټیم دا په پیریوډک ټیبل کې په یو ځای باندې ارینجمنت به یو شان شوی what is isotopes atoms of an element دا یو اهم پوینټ دا آیسوټوپس په د یو الیمنٹ دي د ډیفرنٹ بنئ لکه آیسوټوپس په د یو الیمنٹ دي لکه د هایدروجن بای د بل نو خپل ایسو د کاربن بای د نایټروجن بای نو دا به د چای سیم الیمنٹ د اق یو الیمنٹ بای atoms of an element having same atomic number پیژنئ پروټون به پکې سیمی انډایرکټلی الکترون به پکې هم سیمی الکترون به پکې سیمی بٹ ډیفرنٹ ماس نمبر څه مطلب نیوټرون به ډیفرنٹ دي نو اکثر ایم سی کیوز دې نه جوړې نو تاسو لاجیک کلیر چې څوک به سیمي څوک به ډیفرنٹ دي نو دې ته ما آیسوټوپس وایي چې پروټون به سیمي خو نیوټرون به پکې ډیفرنٹ دي یا دې وایي ماس نمبر به سیمي اټامیک نمبر به سیمي ماس نمبر به ډیفرنٹ دي دا هم ټیک خبره کوي ها it is Greek letter isotopes means same place in periodic table ازوما as the example پتور دا هایدروجن آیسوټوپس H11 H21 H31 کته ته وګورئ 111 اټومیک نمبر سیم پټولو کې یو پروټون ماس نمبر ډیفرنٹ پد کې ته نیوټرون 1 1 0 پد کې نیوټرون 2 1 1 پد کې نیوټرون 3 1 2 مطلب نیوټرون په ډیفرنٹ دي پروټون په کې سیم دي اټومیک نمبر وای سیمی پروټیم ډیوټریم ټریټیم مخکې all isotopes have same chemical properties but different physical properties the khabar tol wawri so cannot be separated by chemical properties but can be separated by physical properties wajah electron ba kim same او څومره چې chemical reactions دي یا chemical خبرې دي پکې electron یې ساخلي نو چې ته isotopes دي نو پروټون پکې سیم دي نو electron به پکې سیم نو دوه په کیمیکل پراپرټیز موږ نمبر جدا کوو دوه دا ټول سیمي صرف فزیکل پراپرټیز وای سیمي کیمیکل پراپرټیز وای سیمي او فزیکل پراپرټیز وای ډیفرنٹ وی هاف 3000 آیسوټوپس ماته ته دا ول موږ ایکسپلین کوو دا نور نشته په خاص د دې آیسوټوپ ایکسپلین کوو دا نور دا ولي we have about 3000 isotopes exist in nature only 257 are stable 257 are stable and remaining are unstable called سنومتوي radio isotopes سمطلب اگر دته ریډیو زکه چې هغه به ریډیشن ایمیټ کوي ایټسټرا موږ به په ډیټیل باندې ډیسکس کوو نو دا موږ زکه ډیسکس کړل چې 257 به سټیبل دي باقي څومره پاتې شو په 3000 کې هغه ټوټل سدي انستیبل آیسوبار او آیسوټون एक्स्ट्रा को सर मंगू आइसोबार आइसो मीन सेम द बार मतलब एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट हो यो खबर डिफरेंट एलिमेंट द सेम एलिमेंट निश की देखा द द डिफरेंट एलिमेंट अगर द सेम एलिमेंट हैविंग सेम मास नंबर बाय सेम बट डिफरेंट एटॉमिक नंबर बाय डिफरेंट एटॉमिक नंबर मतलब द प्रोटॉन तादाद पकी डिफरेंट For example, carbon 14 6 और nitrogen 14 6 7 oxygen 17 8 और the sarada tas dodu to gore 14 mass number is same de kene de the atomic number 6 the dasar atomic number 7 no kata so talag ugore mass number is same de atomic number is sare different de bal ha is oxygen to gore fluorine to gore 17 8 और the hum 17 8 مخکې دا چا خبره کو
isotones. Isotones atoms of different element having same number of neutrons. न्यूट्रॉन पे same but different atomic number. څه مطلب atomic number by different دي ایون دا چې ماس نمبر به هم ډیفرنٹ دي مختلف خو یو قصه به کې فالو کېږي چې په ټولو کې به د نیوټرانو تعداد سیم. فار ایگزامپل for carbon nitrogen carbon 14 6 nitrogen 15 7 oxygen 16 8 کته نیوټرانو تعداد 14 او 6 8 15 نه 7 8 د 16 نه 8 8 it means that دته د یو بل ویل کېږي سو isotons. نو isotopes خو زموږ روانم دي او بیا زموږ سره څوک دی آیسوبار او بل آیسوټون چې دا ټول مونږ ته کلیئر دي.